دا ډیر لوی د سعادت او د برکت خبره ده چې نن زمونږ ستاسو د اجتماع غونډه د قرآن شریف په خوشحالۍ کې ده. ګورې وروڼو، د سوچ مقام دی، د چا وادي په هغې خوشحالي کوي، څوک پہ ڈنگ ڈون کئی او څوک پکې پروګرامونه کئی او څوک ناتخوانان او علما راغواړي، د چا د زوی سنتی، چا کور جوړ کړي، د چا کویدنی، او پاغې په مختلفو طریقو خلق خوشحالی کوي او پیسې لګوي. ګورې خوشحالی اسې نه کیږي. نن زمونږ استاسو دغه اجتماع دی مرګرو چې دا کم محنت کړی دی او دا غونډه جوړه کړې ده، دا په قرآن شریف خوشحالي ده. خدای دې دا زمونږ استاسو نصیب کی. نو په قرآن شریف کې سړی د خوشحالۍ اظهار کوي او دی وی زما بچی قرآن زده کړه، په خوشحالي کوم، زما بچی قرآن شریف ختم کړه، په خوشحالي کوم، پیسې لګوم، خیرات کوم، مرګری را غونډوم. نو دا خدای په کتاب او دا خدای په خبرو چې سو خوشحالی کوي او پاغي پیسې لګي، رونو دا د دنیا هم ګټه ده او د آخرت هم ګټه ده، په دې الله خوشحاليږي. نو چې اوسړی الله خوشحالي، نو خوشحالي او خپګان دا الله په اختیار کې دی. دا انسان به چرتم خدای خپنه کی چې زه الله خوشحاله وم، الله به ما خوشحالي، او قضا الله خپه کوم نو مهلت پر اکی خو بیا به مې خپه کوي. نو زمونږ محترم رور زه خدا جان محمد خان محترم په دعوت باندې زمونږ دا رور ساجد خان کاکړ هغې ته ویلي، نو دوی په مونږ هم احسان وکړ، مونږ هم شکر گزار یو چې د دغه نیکۍ په مجلس کې او د قرآن شریف په دې خوشحالۍ کې دی مونږ هم شریک لو. او دې والدینو جان محمد خان یاره د مرګرو کرا دغه ماشومانو په دغه ختمونو کم د خوشحالۍ اظهار وکړ، مینې وکړه، دوستانې راغون کړل، الله دې دی له د دنیا او د آخر برکتونه ورکي، او دغه بچی دې خدای د مستقبل د مصیبتونو بیمارو تکلیفونو نه په امن و امان کې وساتي، او الله دې پیدا مور او پلار او رشتہ داران او دا ټول قوم خوشحاله او سرخرو کې. رونو مجلس تا قرآن شریف تے، نو دا قرآن شریف متعلق یو سو ضروری خبر در تکوں. قرآن شریف دا اللہ کتاب و دا اللہ خبر دی، وحی و توی، اور رب العالمین دیر لوی دی عزت پا شکل دا دوار و جہان و مبارک سردار محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم باندے نازل کرے. یو سڑی کوئی نن خدا عقل زمانه ده، عقلیات پسې مونږ په منډه ترړه سر یو. یو سړی وی قرآن شریف ته څه ضرورت دی؟ رونو قرآن شریف ته ډېر لوی ضرورت دی. یو مثال تاسو له درکوم، د انسان دا سترګې دي، سترګې د سترګه کې دننه رڼا ده او یو بهر رڼا ده، نور او د بجلی رڼا ده، چې دا دوه رڼاګانې یو ځای شي نو سړی ته فایده رسي. که د یو انسان په سترګه کې دننه رڼا نی، نظر چې وته وی، او بار نور هم لګي، سپومی هم لګي، چراغان هم دی، دې د دنیا د دې خوبصورتو د نقشو نه فایده نشي اخیستی. او که د یو سړي دننه په سترګو کې رڼا شته، سترګې جوړې دي، نظر یې ښه تیز دی او ښه برابر دی، او بار رڼا نشتا، تیاره ده، نه سپومی شته او نه انور شته او نه بجلی شته، اوس دننه رڼا شته، سترګې غړی، بهر رڼا نشته، بیا هم د دنیا د نقشو نه او د دنیا د الله د دې نظارو نه فایده نشي اخیستی. دی به کله فایده اخلي؟ د دنیا د نقشو نه او د دې خوبصورتو نه او د کائناتو د دې خشته منظرونو نه، او دا چې دا مې زوی دی او دا مې پلار دی، دا به کله فیدا اخلي؟ دا به اله دې فیدا اخلي چې دننه رڼا مې او بار رڼا مې. ما د یو حافظ نه تپوس وکړ، هغه د په سترګو نابینا. ما وی حافظ صاحب، ته خو په دواړو سترګو نابینې، یو تپوس ته نه کوم پړه دې سارمان دی،
ما ته وی جی بت پوسته وکم وی سرمان می نشته خدای قرآن را یاد کړی دی او هغې تلاوت کوم پې ډېر خوشحاله شاګردان می خدمت کوي او مور پلار می قدر کوي د قرآن د برکت نه مې نه سارمان خو به دي وي وی یو ارمان می شته پړکې دا چې دا سور رنگ به څنګه یو شین به څنګه دا راته پته نه لګي واقعی کلک او پوس خو پلاس معلومیږي رکوټ پلن غټ دام پلاس معلومیږي او د سړی اندازم پس آواز معلومیږي په غوږ به معلوم کې خو شین ستا وی سور رنگ ستا وی تور رنگ ستا وی او دا سینری ده او دا نقشه ده دا به څنګه یي دا لوی خبره ده نو دننه رڼا د نظارو د پاره د دننه رڼا ضرورت دی او که دننه یي او د بار رڼا نی هلکه نو خلق څونه بجلو والا پسې بیا کنزل کوي د ده خو سترګې شته دا بجلو والا پسې ولې کنزل کوي وی ډغرې خرونه ظلم نه لګي بجلی نشته دواړه رڼاګانې او ځای شو سړی فایده اخلي رونو دا د جسم دا رنګې د روح د پاره هم دوه رڼاګانې دي یو د روح دننه خپله رڼا ده خپله رڼا او یو بهر رڼا ده د روح دننه خپله رڼا څه شی دی ادا چې د انسان روح جمدی وي ولې د انسان وجود د جسم او د روح نه مرکب دی نو روح پارچا کشته چې کم جمدی انسان یې روح پکې شته او چې کم مړ شو روح ته لاړ چې روح پکې وي نو خلک کوئی پلان کې صاحب بالښت هم ورته اچوي ایئر کنډیشن هم ورته ازادوي په سر ورته لاسونه مږدي او عزت او قدر یې هم کوي خو که روح ته ووت نو بیا ورته خلک مړې وي بیا ورته نه څوک بالښ ږدي او نه ورته بیا څوک ایئر کنډیشن کولاوي او نی پکور کې هغه عزت او قدرې بیا و سره څه چل کوي څومره زر چې کیریږي خورو ته سپارې د بهر رڼا ولا ضروري ده که دننه رڼا نی مړې به وتوې او د بهر رڼا څه شی دی هغه د الله سره نسبت وهې او قرآن شریف ته ګور که وهې او قرآن شریف نی داسې مثال لکه د سړي سترګو کې دننه رڼا شته او بهر رڼا نشته شکر دې د خدای ډېر لوی فضل او کرم ټول وایه الحمدلله چې مونږ له خدای دواړه رڼاګانې راکړې دي روح هم زموږ جم دی دی مونږ په الله پېژنو مونږ په د الله رسول پېژنو مونږ په د آخرت لوی اروس پېژنو مونږ په د الله کتابونه پېژنو او د بهر رڼا هم خدای زموږ د روح دپاره راکړې ده چې هغې ته وحي وایي او قرآن شریف وته وایي دواړه چې یو ځای شي نو مونږ برونو فایده حاصل کو د بهر رڼا د روح رڼا او د بهر رڼا چې قرآن شریف ته او د رب العالمین د طرف نه واحده مونږ ته به فایده حاصل شرونو خاص دا قرآن شریف خو زمونږ د فایده شی شو او ډیر لوی ضرورت دی زمونږ د روح د پاره او د انسان د پاره اوس د دې قرآن شریف یو څو حقونه دي دیل خدای قرآن شریف ندیر آلے گلے چی مونگ پی قسمو نخرو دیل ندیر آلے گلے چی مونگ ایخ کولو دیل ندیر آلے گلے چی مونگ ورل خشتر و مال جوڑ کو دا ٹکتا چی قرآن شریف تا گور دے کم ثواب دے که رومال دے تے تاو کدے کم ثواب دے کدے خکل که پدے کم اجر دے او کی زد تے ولور که پدے کم اجر دے او کدی خپل لک پوری دیونه وا دیکم اجر او ثواب دے قرونو نازل کړي الله غوره دی لنه دی یو سو حقونه د قران شریف تی اذر ته بیانو لوم به حق ادا دي چې مونږ ور باندې ایمان تړو او شکر دې دا حق مونږ ټول پورا کړي دي دا الله په کتاب په قران شریف زمونږ استاد سو ایمان دې ټول وای الحمدلله ایمان سمانه سینګ خدای پاک د ټولو پیغمبرانو کمالات پر رسول الله مبارک ختم کړی دي او د ټولو صفاتونو خشته او صفاتونو شخصیت الله رسول الله مبارک پیدا کړی دي او د پیغمبرانو خاتمه پکړی دروستو بلاغه نه پس بل پیغمبر ناراضی او دومره خپل صفاتونه شاعر وای لا يمكن الثناء کما کان حق بعد اس خدا بزرگ تو یہ قصه مختصر وی ستا مناسب چې کم صفت ته غنه شم ذکر کولې خو صرف دومره به ویم چې د الله نه پس په ټول مخلوق کې ډیر لوی عزت او ډیر لوی مقام لري
نو خدای ټول د مخلوق کمالات او صفاتونه په محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پوره کړی دی، اخیری پیغمبر دی. د قرانګي قران شریف د ټولو کتابونو کمالات خدای په قران شریف ختم کړی دی، او په ټولو کتابونو کې چې څومره هدایت وو هغه ټول خدای قران شریف کې خوده دی، او دا مخلوق دا ہدایت ټول ذریعے پکې الله خو دی دی، او دا مخلوق هر پہلو پکې الله بند کړی دی. سین فرادی جون بسنګ تیریږي، خدي سره بده جون سنگ تیریږي، بچو سره بسنګ جون تیرے، گاونډي سره بسنګ جون تیرے، معاشره کې بسنګ جون تیرے، بیا معاشره کې چې جنگ جګړه راشي پس به ختمیږي. دا ټول نظام دا خدای په قران شریف کې دنه خو دی دی. نو جناب خدای پاک پیغمبري پا نبی علیہ السلام ختم کړی دا، او آسمانی کتابونه پر قرآن شریف باندې ختم کړی دی. زمون ایمان بسی ابدی چې قرآن شریف دا الله کتاب دی او دا الله خبرې دی. نمبر ایک. دویم، دا اخیری کتاب دی، دین پس بل کتاب به ناراضی. دریم، قرآن شریف دا هدایت ډیر لوی سر چشمه ده. حضور پاک مبارک فرمائی سوک چه هدایت دا قرآن شریف نه بغیر پا بل کتاب کی لٹائی ویدے با گمراہی گورے. دا خیر او دا نجاز ذریعہ با زمون قرآن شریفی دا اللہ کتاب، او من بدا منو چه امت تا سمر هدایت رسیدلے دے، او سمر رنا دا هدایت رسیدلے دا، دا دا چا دا برکتنا دا قرآن شریف دا برکتنا. نو یو خبر دا چه من با پا قرآن شریف ایمان لرو، او شکر دے دا حق من طولو پورا کردے دے طولو آئے الحمدللہ. دویم حق دا قرآن شریف سده، او رونو گوری دام در تمیم دام دا اللہ فضل دے گوری پا قرآن شریف دا ایمان که ندا سے ندا دا خدای فضل که من پروس که پیدا وی سنگ اخکل شکلو نبمو ازاد ازادی بوان، لیکن من با خدایم نمان قرآن شریف خوصه که خدایم نمان. که چین که پیدا وی دا دنیا من دے ترد عرص برا تفراهم، لیکن من با خدای نه ونه قرآن بم نه منه. که من په امریکا کې پیدا وې، انگلینڈ کې پیدا وې، جرمنی کې، جاپان کې پیدا وې، کی دی شي من عیسی علیہ السلام ته خدای وې، من با گوتم بت ته سجده کولې، او من با بوتانو ته سرونه لګول، زمون دا تندې چې الله ته لګي دا سر چا پیدا کړی؟ جواب راکا الله. او چا ته په سجده لګي؟ الله ته. دا د چا فضل دی؟ دا اللہ فنا. پا مسلمان وطن کی پیدا کرو، او دا مسلمان مور و پلار نے پیدا کرو، او مسلمان معاشرہ کی مسترگی غلو لی دی، او جماعت سرم خواہ کی نزدے کور دے، او کور کیم دا اللہ قرآن پروت دے، دا خود فضل دے گوری رونو. دا پا تور شکل او پا سپین شکل ندا، دا اللہ فضل او دا اللہ کرم. یو سڑی بین دا واغشتا یہ ذہن کیم دا خبر اکین اوین زنی که و دش پی عبادت که و پاسه دا دا لگیا دا خپل منز کئی دا مولا چی دی مالک دی راویخ شو، او حیران دی وین دی تا چه گورا پخوا وین زن بخل کدیر خدمت اما گشتا طول روز ما خدمت رو که دش پی گورا اللہ تا منز کی سنی که خدا دا. نو دا مین دا وین دا چه کل تحجد خلاص کل نو دوائی کولا لاسه پور تا که وی یا اللہ وستا چه ما سره کم مینه دا خدای دا اغی مینه پا خاطر خدای ما خو بخا او ما جنت تا بوزا. نو دا مالک و تا وی وینزی غلط شوی وی ولی وی تا سووی تا دووی که اللہ چه ستا ما سره کم مینه دا دا اغی پا خاطر. نو تا تا سپتا لگی که دا اللہ دا سره مینشتاو کنیشتا، هر چا ته خپل مینه معلومه چې دا ما فلان کی سره مینه شتا، دا پته نه لګی چې دا غره سره شته که نشتا. نو تا ته څه پته لګی چې دا الله را سره مینه شتا که نشتا؟ داسې وایا چې یا الله زما تا سره کومه مینه ده، تا ته خپل مینه معلومه ده، نو الله د هغې په خاطر زما دا سوال قبول کا. او وینز ورته وی نه حضرت ټیک مې ویلی دی وی تا تا سپتا لگی چی دا اللہ را سر مینشتا وی کما سر دا اللہ مینہ نوی نستاغن دی بکٹ کی او دا پرتاو ما دا چی پنی مشپیر آپاسو لم او زان تے ادرو لم و سجدے و تلگوم دا را دی دلیل دی چی دا اللہ را سر محبتو مینشتا دا چی دا کنا اللہ را کیوا چی کنا
چه خوک خوک پریده الا او دسو کا الا منزو کا اللہ تا سوڑا کی واچو چه جماعت کی دا قرآن شریف مجلس او پروگرام دے جماعت تلال شے دا زلونو کی اچول سوک کئی رب العالمین کئی قرآن شریف کے اللہ فرمائی یمنون علیک ان اسلمو حضور پاک تو باز خلق رالل جیدو گوری منز کوم خوا جی سادا وجہ نا زکاة میں مورک دا میں مقرل دا میں مقرل دا سے گڑ وڑ خلقم پکیو رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی یمنون علیک ان اسلمو دی پتا دا مسلمان احسان رانے قل اوایا وطا اے پیغمبرا لا تمنو علی اسلامکم فما دخل مسلمان پر زون احسانون وانا روے گوارے دا شکا وارے بل اللہ یمنو علیکم ان حداکم للایمان اللہ وی زمین احسان قبول کے کہ دا دنیا سرو سپین کافر میں پری خودل او دا ایمان رانا مستا پسینا کیوا چولا تولو آئے الحمدللہ دا دا خود فضل دے دولت سے شے دے مال سے شے دے بچی سے شے دے کلاشن کو پاو دا غصر سیزو ندی دا خود ارنا پایتی دے اصل زندگی دا قبر اللہ سر مخامخ کیے گے اب ادی پا ایمان خشتا کیے گے رونو گورے بچی بری پا ایمان خشتا کیے گے مال بریم دا ایمان دا وجن پکار رازی خدای دا زمان ایمان نصیب کی نو دا دا خدای فضل دا جی پا قرآن شریف زمان گا ایمان دے خدای زمان پلکی دا قرآن سرمین پیدا کرده دا بچی ورتکی نو خدای زمان پلکی دا قرآن سرمین پیدا کرده دا رومال والا خشتا جوڑو سینے پوری نیسو کولو یه او عربی جب ادا گوری سو پی پی گیمنا ترجمه تیم خلق کینی بچی وقف کی مدرسی تیو لیگی علم پی کئی حالانکہ ظاہری پا کسی پیدا نیشتا ظاہری پیدا مونگ دی پیسے و تو دولت توائیو اخیرت کی پیدا دا نرو روم بے حق داد چی قرآن شریف ایمان او داد خود فضل زمونگ دا ٹولوشتا بیا ٹولو آئے الحمدللہ دیب حق سدی اغداد چی مونگ پا قرآن شریف عملو کو عمل دا بنیادی خبر ہے خدای پاک قرآن شریف کی فرمائے اقیم الصلاۃ منزو کے چی منگ منزو آتو الزکا زکات ورکے چی منگ زکات ورکے للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا سوکی بیت اللہ ترتلو طاقت داری حج لدلارش بہا حجو او در رمضان رو جے من شہد منکم الشہر فلیسم ہو چی در رمضان رو جیو نس دا وعدی پا بندیو کی کم سلے کے دوادے پابندی نے کہی قرآن شریف کے اللہ ہوئی داخل سلے نے دی دوادے پابندی کہوے زنا مکوے لا تقرب الزنا انہو کان فاحشتا وساء سبیلا بچی مواجنے جمدے لونے بکافر و خخولے لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحن نرزقهم ویاکم ان قتلهم کان خطئا کبیرا ما شمان وجنے دوڑے بسوک ورکی وی تالم زلوڑے در کو مستاد بچولم دوڑے ورکو زمارون دا دا قرآن شریف احکامات تی گاوانڈی سر بخصولک کے دا مشر بقدر کے دا مور پلار بقدر کے و بالوالدین احسانا خصولک بکے قتل و قتال بنکے جگڑی بنکے کنزل بنکے دا پا قرآن شریف عمل لی خدای دی دا مونگ عمل پی نصیب کی دریم حق دا قرآن شریف سر تلاوت تی چی منگی تلاوتو شکر دی دا حقم شتا دمر تلاوت پا مخد از مکا دا قرآن شریف چی سمر لستون کی دی پا مخد از مکا دا یو کتاب نشت دیر روی تلاوت دا قرآن شریف کیے گی او دیر خلق و تیاد دی قرآن شریف حافظانی دی اگیہ سمر تلاوت کی پینزکالا مخکمی اور رسالہ کتا اقوائی متحدہ 2004 کی میں غالباً قتلی وا نو شپک کالوش اقوائے متحدہ یو سروے کڑی وا او یو ریپورٹ شائع کڑی اگی کی لکلیو چی پا مخت از مکا دا مسلمانانو دا کتاب دا قرآن شریف نن سبا 2 کروڑ حافظان دی مائداد غلط لکلی دی تک تاغویخ پلا سروے کڑی دا لیکن اتمانزو تاغی ندی راغلی جی جماعت پا جماعت گردی دلی جسم را پیزان دی میرے تا غزگی تا و ڈیرے تا و شورگرے تا او نیموڑے بابا تا اگوی ندی تلے دا اگی دا کم زین جمع کری دی دے دا مدرسو ناغشتی دی لکا مثلا وفاق المدارس سے ودارہ دا اگی نے معلومات کلے چی ستاسو اگورے ستاسو دا مدرسو نگرانی کوے چی سمرہ حافظان دی
دارنگی پہ انڈیا کے دارنگی پہ سعودی کے مسلمانان و ملکنوں کے کافر و ملکنوں کے داغی سر ویدہ اگی ظاہر تکتے لی دی تا زماخ پل اندازہ دارا چی انشاءاللہ دا قرآن شریف حافظان دا بدل سو دا شروع کروڑو نمزیاتی مدرسی سمر دی اگی دا سر وید کردن اور رابطت العالم اسلامی دا دا مسلمانان و یو دا ټولی دنیا په سطح باندې انټرنیشنل یو د مسلمانانو یو کمیټی ده هغې دا سروے کړی ده هغې وای چې په مخ د ځمکه 1.5 کروڑ مدرسې دي عامې مدرسې په دې کې د مسلمانانو مدرسې 1.2 کروڑ دي 50 لکه د عیسایانو دي 13 لکه دا د هندوانو مندرونه دي او دا باقی 15 لکه دا مختلف و فرقو دی لکه یهودیان شو فارسیان شو او دا رنگی دا سوک چی دا اور عبادت کئی نو دا مسلمانانو 1.5 کروڑ مدرسو که دا مسلمانانو مدرسی اغی خی 1.2 کروڑ دا سمر الوی تاندان لیکن نما پا دے میں تراز دے اغی اغا مدرسیش میرے لی دی چی پکٹو کٹو خارونو کی دی زما په خیال تو اتمانزو تو رنگزو تا بس اگدی راغلی جتول جمعاتو نوشماری دا کار جمعات مدرسه دا دا سی دا کنا او دا مسلمانانو کورونو کی سونا مدرسی دی ساسو پا دی محلک بدن نا پا دی کورونو کی دا قرآن شریف درسو نکیگی کبا نکیگی نا هر کور مدرسه شو کن دا دا شمیر نزیادی دی رونو دا اولی دومره جمعاتو نا دون مدرسه او دومره حافظان دا قرآن شریف دا ولی دا اللہ دا مسلمان پڑھ کے دے قرآن سرمینہ پیدا کرلینا ما یو کتاب کتا مرحوم شاہ فیصل دے سعودی بادشاہ تیر شوے دے او بیا چاہ شہید کا دا 12 کالو کو عمر کے دا قرآن شریف یاد کرلینا او دا سعودی غندے ملک بادشاہ دا عمر بشیر دا سودان کے کم بادشاہ دے نیک سڑے دے دا ہم دا قرآن شریف حفظ دے دا بادشاہانو پزلونو کی دا قرآن شریف مینا اللہ چولی دا او سخ کال زمون پا مدرسہ کی او ماشو محافظ شو دا سے حیران شو ما تا مخ کی نا پتا نو دا طالبانو دستار بندیم کولا پا اغا دستار بندی دوران کی من ما تا چاوی چیرا یو سو حافظان دی چی دا غیم کو مخ کی نیویلو میرے را خدا غیل رو مالونو بندو بسو شو چه کلم دستار بندی کولی یا رکوٹ ماشومو یا را گمان کم دیر غلطیو شو چه ما تی دا عمر تا پوسو کدا پلار نه چرا دا سونا عمر دی یا دا شپگو کالو یا دا وو نما پانداز هر سار چه بزا مدرسه تر عالم نو پلار سارا باو ما تا براغی دا لاس بیرا لخکل کر او غٹ پتکی با مرتا پلار والیو ما یا دی پلار سارا بزی رازی چه کلم حافظانو تا دستار بندی کولا اغا ماشومی راوست جڑا را رو چتے کا پستیج او پستیج او درو یاد شپگو یاد او گمان کم چی دو نا بزیاد نو رونو دا دا قرآن شریف برکت دے کنا دے وای اس شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ شپگ گینتے کی قرآن شریف بختم ہو شپگ گینتے کی علماء پہ اعتراض ہوتا شپگ گینتے کی تسی قرآن شریف ختم ہے شپگ گینتے کی خو قرآن شریف حضور پاک مبارک نے او صحابی تپوسو کو ویسے جو قرآن شریف پسون عمر کے خلاص کم زمو علماء لکی چی سلوی خرد کے با قرآن شریف خلاص ہے دے حق دے تلاوت سلوی خرد نا کدی پس کنو حق دے دانک بعض علماء وی نا اور وز کے با ختم ہے زکا وہ منزلو نا دے قرآن شریف کہ اور وز کے دے ختم نکا نو حق دے دانک دالک سخت قول نے او حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تا منصوب دیا و قول چه نا کال کے خلاصا وا کہ کال کے دے ختم نکنو حق دے دا نکا دا لگا سان دے سو کوئی میاش کے خلاصا وا کہ میاش کے دے ختم نکنو حق دے دا نکا دا کسی پارے دیرشتی یا صحابی دا حضور پاک نتا پوسو کن وی زرزر لستیشم وی خور وزی کے بخلاصے وی حضرت دا دین تیز لستیشم وی خدری و رازو نظر با قرآن نختمے اگر دیر کوشش ہو کہ در روز و نظر والا دا ختم اجازت ورنک نو پشا اسماعیل شہید سے خلق اعتراض ہو کہ وی تسنگ شپک گھنٹے کے ختم ہے حضور پاک ہو صرف یو صحابی لے در روز اجازت ورکڑے دے در روز و نظر کم چالم ندے ورکڑے اگر وی دا سے کار دے
چې زه به قرآن شریف درته شروع کوم او تاسو ورته غوږ کېږدئ که مې ختم کړه ټیک که نه نو ستاسو خبره ټیک ته بیا به دا دعوه نه کوو. د دهلی په جامع مسجد کې ورته علمام کېناستل او قاریانو حافظان چا ته چې یاد و هغوی ورته په یادو غوږ کېښو او چا ته چې یاد نو هغوی قرآن شریفونه را واخېستل. د مازدیګر منځ شو او د الحمد نه شروع وکړه او ماخام بانګ یې نو ویلي چې وناس دی قرآن شریف پوره شو ټول وایه الحمدلله دا د قرآن برکت شو که نه شو. یو ځل په یو مجلس کې په لاره روانو مولانا عبدالحی صاحب رحمه الله یو خبره وکړه وایي موږ سره په دې مجلس کې داسې کس شته چې هغه د مازدیګر او د ماښام په منځ کې قرآن شریف ختمولی شي. خلکو وایي صاحب دعوه دې ډېره مضبوطه وکړه. دا څوک دی؟ شاه صاحب ته اشاره وکړه نو وایي ما مازدیګر مونځ یې وکړه او بیا روانو په سفر او د ته وی شاه صاحب دا تلاوت د شروع کا وی یو بل کلی ته د ماښام مانځله لا نور رسېدلی چې قرآن شریف یې وناسته ورځو. دا کرامت تر دې بزرګان دا خدای پاک بعض انسان ته آسانه کی لکه حضرت داود علیه السلام متعلق قرآن شریف کې راځي او حدیث کې مرازي الله ورته د زبور لوستل آسان کړی او ډېر ښکلی اواز داود علیه السلام له الله ورکړی و. رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي چې داود علیه السلام به تلاوت کو نو مارغانو به مورسره لګي او اوازونه به کول او د غرونو به مورسره اوازونه کول یو چغار به ورسره او داسې ورته حضور پاک فرمایي د زبور وینا الله آسانه کړې وه وی چې سا چاته وی چې په دې اس باندې ځین واچوه دا راته برابر کا او زه پ سوارېږم چې په سفر روان شم نو چې سړی به زین را واغېست او اس به زین کو نو ده به بیا زبور خلاص کړی دا هغه ته الله آسانه کړې وه او حضور پاک مبارک چې چاواز به خښته وی لکه تعالی خو خدای پاک داسې ښکلی اواز در کړی دی لکه داود علیه السلام دا اواز پشان دی. نورونو د قرآن شریف لوستل دا مستقل حق دی او د مسلمان پړه کې خدای پاک دا مینه پیدا کړې ده نو چاته خدای پاک یادولو مینه پیدا کړې دی یادی او څوک لګیا دی په قرآن شریف کې دنه تلاوت کوي څومره تلاوت د قرآن شریف کېږي زه وایم په مخ د ځمکه داسې کتاب شته د قرآن نه ماسوا چې دونه لوستل کېږي لکه زموږ قرآن نشته. په جوماتونو کې سار مازدیګر په مدرسو کې د حفظ مدرسو کې دورونه څومره دي په کورونو کې جینکه څومره دي په تلاوت کې قسم دي چې د دنیا خشته ښکلې نعت خوانی او یو نعت یو ځل وی او دوباره وی او بیا په درې واره وی خلک وایي لکه امان الله امان صاحب چې د بل نعت ته م یاد دی او که دا یو دی را ټینګ کړی دی. لیکن د قرآن شریف یو سورت تلاوت چې یو سړی کوي او دوباره کوي او درې واره کوي چته څوک پې تنګ شوي دي منافق کوي بیا پې تنګېږي مسلمان به پې نه تنګېږي خوند به ورکوي. د روس بادشاه و خروشیف دا خروشیف تلی مصر ته هغه زمانه کې د مصر بادشاه جمال عبدالناصر جمال ناصر به ورته خلکو نو د یو مشهور قاري تاسو به یې نوم اورېدلي قاري عبدالباسط دی په مصر کې پیدا و ژوند دې ټول مصر کې تیر کړی دی او اخر کې بیا کویت ته تللی دی کویت کې مړ دی خشته اواز الله ورکړی دی. خپل تاریخ کې لیکي چې کله د خروشیف راغې نو وایي موږ هم بادشاه راوغوښتو دا معززین راوغواړي چې د بار میلمه راشي ډوډۍ برابر شو یو طرف ته د مصر د روس بادشاه هغه سره خپل وفد دی او بل خوا وایي موږ یو مسلمانان وی دی کې د جمال ناصر د روس دی بادشاه ته وی چې سیب کده خوخه یو کلام ده ته وارو وی واورا وا وی ما وی چې ته دی خدا بادشان یو بلته دا سرنا مرنو دا قصه پیسې اوری کن دا میرا ولی گڑایی سوک دا خٹکو ڈانس کئی و سوک دا پنجابیان و سوک دا سندیان دا مشوری خبری دی وی ما چې دی که بم دا غصه لوبا بکی گی وی دی که ما تا جمال ناصر اشاره کو چې عبدالباسط د قرآن شریف تلاوت شروع وی دا تیار نو تلاوت تا می چې خو کافر دی روسیان خو قرآن څه کې خدای نه مانی
وی دا قرآن شریف تلاوت میں شروع کو وی مال دو نخوان را کا دم رخوان اور دیر شوق سر میں شروع کو وی ما وی چه خدایا نور کل اغا خلق ستا تلاوت اوری چه ایمان پا دی قرآن وی اونن اغا خلق ستا قرآن اوری دو تا متوجی دی چه دا قرآن خو سکے چه خدایم نمانی دیر پا شوق میں ہوگا وی جڑا رالا وی پا جڑا کے میں آواز بن شو تلاوت بن شو وی چه مخامخ میو قتل وی دروس اغا بادشاہ خروشی فود آغا چه سمر وفد دی طولو جڑل وی بیاد جمال ناصر ندا پوسو کو چه دا سچیتا ممتو دی خوزمون پا دیڑا که دن نا دا سه لار پیدا کرے پا مانیم نپوی گو چه دا سه دی خود دی خوزمون دا زلو نبل شان کل دا سچی دی وی چه دا زمون قرآن شریف دی او دا زمون رب چه مون پی ایمان لرو زمون پخکولی پیغمبر زمون دا هدایت دا پارا نازل کرده نو قرآن شریف پا کافر انگوره سر که حضور پاک مبارک چه بکل تلاوت کو کافران براتل ادره دل بوت تاریخی خبر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نا مکی کافر تنگ کو نو بستره را واغشتو دا هجرت پتکل روان شو حضرت عثمان سے بم هجرت کلیو حبشیتا دن دا سوچو کو چه هجرت کو یو کافر پلا رورغی ملک و ملک دا مکی سکے ابوبکر وی دا قوم من پریدی نو بزم چه تا هجرت کو زید ابن دسینا دا غنمو وی نا ابوبکر ستا گند سڑی سوال نا پیدا کیگی چه تا خلق و شڑی تا خود کند و رند و یتیمانان و خدمت کے او خلق و سر خیگلے کے دن ستا خپل زمان خپل رازا سوک بمدر تا غگ نکی اغا کافر چه دا مکی پا ملکانو کی او ملک و مشرو پا نور و مشرانو گردید ابو جهل و امیه و عتبه و شیبه ابو سفیان رضی اللہ عنو دا دقی خلقو بانی ابو سفیان هم دا وقی کافر فاقی وگردید وی دا سکار دی ابو بکر هجرت کو مارا وست خسره دی ما شمانو هم خیال ساتی مشرانو هم قدر کئی زمون میٹنگونو و جرگیم پیدر نیوی دا سی سره دی ولی زمون دا وطن نلار شی یو یو زی هب شیط زمون مکبه دا خو خلقو نخالی شی مارا وست و ما امن ورک سوک پا مرتغق نکوی دا کافر و سرداران و تسوئی وی دا سکار دی مونگ دا تغگ نکو خود دا خپل کور نباردان لرکوٹ جماعت کے جوکڑی چبوت را او دی پاغی لگیا دی دا خپل کتاب لولی قرآن شریف نو دبا جالل ابو بکر صدیق نو وی چه دا مونگ خز و بچی پلا را تیری گی و تودری گی نو مونگ یری گو چه سینا دا مونگ خز بچی چه تا گمراہان نشی مسلمانان نشی مسلمانی تا خوبی گمراہی تا دا پا دین نشی دی پوی که چی دا خپل منز و دا تلاوت دی کور که دن نکی مونگ ور تغگ نکو اغلال اغا کافر چاچی امن ور کلیو وی ابو بکر دا سکار دی یو شرط بزا ما منی که دا تلاوت و دا منز با دی کور که دا خلق یریگی چی دا مونگ بچی او خده دا دا قرآن او ری نو دا مونگ یریگو چی دا مسلمانان نش وی ٹک شو دا شرط منظور دی دا چی تا وی امن دی را کلی سموده پا کور که دن نمونس کاو از پریگی دخیر ضرورت نشت سموده پا کور که دن نمونس کاو خوانده ورنه که بیاره و ده کسی مخی تا چه کم اجره و کم زی و پاگه که بیا خپل تلاوت شروع ده مکی کافران و خزلونا او بچی براتل او ابو بکر تا بودره دل او حضرت ابو بکر چه با قرآن تلاوت کاو نو جلل بے بخاری شریف کی حدیث ده اغی ورا للا کا چھے کم کافر امن ور کڑو زید ابن دسا اغا تیوی احسالی دا حد نتجاوز و کبو کر یا خوی پوی کا چھے دن نخ پل منز کئی و پل قرآن لولی او کدا سی نکی نو باری منگ نپریدو زکا منگ یاریگو ادا سی پخوند و پشوق تلاوت کئی یاریگو چھے دا منگ خزی بچی مسلمانان نش اورا غی ابو بکر تیوی شرط خلاف وردی دکڑی یا ما تخپل امان واپس قوم پیشا و تا پیشا او یا با کور دن نتلاوت که بار بنکے حضرت ابو بکر ورطا سوئی وی قسم پا خودے زما پزلکے اللہ قرآن جولے دے او لمی دا غواری چی بہر روزم او زیدے خلکو تا وورم چی وورے دا قرآن بدے کسی دی او که تخپل امان واپس غواری نو ما تا تخپل امان واپس که مال دا اللہ و دا رسول امان کافی دے
لویا حلقه دا کافرو دا حضرت ابوبکر دا قرآن دا وجه مسلمان شوید. قرآن شریف که ریر خوانده رونو و که مونگ پا توجه و تا غوکه خوان جنت تا دی خدای مونگ تاسو طول بود دیگه. جنتیان چه کل جنت تا داخل شی اللہ با تا قسم قسم نعمتو نور کی. دا هر جنتی پا کور که با سلور ولی بای سلور، یو دا شاتو او یو دا سوچاو پایو آلو او یو دا خوگو آلا مزیدار و یخو بو او یو دا شرابو. او دا جنت شراب دا با نه نشه پیدا کئی نه با سردرده پیدا کئی، ابا دا سه مشروبی لکه دا لذت تا پار خلقی دا انگورو دا و بس کی جوس کی. او خدای کم از کم دا یو جنتی با دواو یا خزی خدای با طاقت ورکڑی جنتی لا. او بی بیان بی سونا خشتی، حدیث پاک کی راضی رسول اللہ مبارک فرمائی بے خوبصورت انتہا بی دا سے خشتا بی چی دا دی پنلی کے دن نکا مغز دی دا بار نبخ کاری او چو بس کی نابی پا دی گرگڑو کی بار نخ کاری شفاف بی لکا بازی دا تسبو دانی مزیداری وی نو تسبو آغا تار پا کی دا بار نمخ کاری. خوراک بسنگئی دی با پکٹ کے ملاستی او چی کمشی تیزلو شی اگا خوراک بولا دی خلیل را کشی انزل پکی نشتا چی دا خیرن دی یا سپری پیشوی دی انزل گواری تا دی ضرورت پکی نشتا، سخاوال پکی نشتا چی دا گنی سخا میوه دا چی کما میوه رو شو کئی فوراً بل آغی پده بلا میوه زرگونش. جامی بسنگئی دا انارو دا بوٹو پشان بوٹی بی سبا دا اناروی دن نو پکی دانی بی او سبا دا جامو بوٹی دا جامو شکل بی دا اناروی چی دی اگا انار رامات کی او ماتی کی جوڑا باتی دا ریخم و روزی وا بیچائی. جنت کے لوگ نشتا تن دا نشتا بیا دا بخلق ولی سکی دا روڑے ولی خوری دا با دا خون دا پارا لگا بای سڑی موری او بیام خوراک خوری او تن دینی او سوک شربت ور کی تگینی او دا خون دا پار اسکی او جامع بم خیره نیگی نه لکه اوسم بعض خلقو جامع خیره نه نی خواست دا خون دا پار جامع چای دی خدو تنبوری چی ودونه سو جوڑه جامع جوڑه چه دا پردی کلی که وادیش با گو جوڑه دی جوڑه نا خیره نیگی نه وی دا یومی دا اومی دا او دا یومی دا ملمنو دا او دا یومی دا خپیارت دا او دا بلا دا خپیتنگ دا طول مال خدو خوڑه خب دا سریخ پل وادی یو جوڑا دال نه جوڑا کی او دا خد بچه تا پردی قام که وادیم بلس پیندل نه جوڑا جوڑا ما تا پوسو که میدا ولی نما یو ما شو ملور دا سو جوڑا میں بچی را دوم را جوڑا سکے یو کافی دا کنا ما تای بابا دا یو چی واغندم نوی سار لبیا دا نا غندم خلق گوی چی دا خوی پرونا چولی دا میتلا یو لیش دی پدی پیگی دا خدو دا یو عدد دی او بیا چه دوڑه ور تکی دی ناغا قیمتی جوڑه بای او روجی پلمن کیا پلو پتکی واچه پیو شرم بای زمارونو. نو دامی دی پوری وی چه جامی خیرنی کی نا خلق کیا چای ولی چای دی دا پارا چه چه و دلی که خلق می دا دوی ما جوڑه ہوینی دا دری ما می ہوینی لکه دا دا خز و عدد تی. نو جانت که بم جامی خیرنی کی نا دا خوان دا پارا بای خلق چای. حضور پاک نہ صحابہ و ازل تپوسو کو وی پر جنت دنیا پدے ولو کہ خودن نہ خٹا میو کانیم پکی تا جنت پا ولو کہ خٹا کانشتا وی او خٹا بے مشک و زعفرانی او کانی بے زمرد ہیرے لال جواہراتی دا با دا جنت پا ولو کہ دن نہیں وی دولا پکشتا وی او دولم پکشتا خو آغا دولا آغا خور بے زعفرانی نور پکی نشتا ورانا بے جنت کے نور نشتا او شپا پکی نشتا ہمیشہ بروزی غم پکی نشتا تکلیف نشتا یو بل سر بغض حسد نشتا ٹول بدا سی لکد انسان یوڑو او چی سپا کی غواری ملاوی گی ولہم فیہا ما تشتہی انفسہم ولکم فیہا ما تدعون سا غواری اوڑکی دی ستیری گی غب ملاوی گی. نو دمون طالبان خصوصا دا افغانستان بعد ملک علاقو او زمون دا پاکستان دا بعد قبائلی علاقو طالبان اگی دا نسوارو بلد دی وی جنت که با نسوار ملاوی کی کرن برغی پاکشتر نسوارو دا ٹکولو کرن یا اگر ٹکی دو والا سٹکی والا مشین
یو دل اخبار لیکلو په چار صده کې دروازه 15 منه نسوار خرڅیږي. ما ته چا هغه اخبار د طنز نه وخو وی تاسو کلی کې 15 منه خرڅیږي. مې بنوالو نم تپوس وکړه هغې پکې لاچی او بادام اچي لاچی او بادام یې په سوټو او شرمول نسوار خو سوټه ده. ما نه طالبان تپوس کړي زه ورته اکثر ویم خفه کېږي مه تاسو کې هم بازي بئ نسوار ښه شی نه دی. نو طالبان وی څه دم د سره نشته د نسوارو کې راته وښی چې مونږ پې خدای د نسوارو نه واړئ. مه ما سره داسې دم ده چې هغه دم د استعمال کس بیا به نسوار نه کوي. بیا څه شی دی؟ مې د چرګې سوټې ته ګوره که نه دغه شی دی خولې نه چې وتو کې دغه شی ته جوړ شو دغه سوټه د سړي په خوله کې پرتی خدای هم د نسوارو نه واړوه که څوک کې کوي. په دې ژبه مونږ څوک یادو جواب نه الله درود شریف د چا پې وایو؟ رسول الله مبارک. او دا قرآن تلاوت پہ کیوں کا نہ کہوں؟ نو دیکھے گند چھے دے غٹ دلیل لے اسراف کے پیسے دی لگی غاخونا حضور پاک کوئی مسواک مگا چھے غاخ دے صفائی خلے دے صفائی نو تے پنسوارو گند کے او بیا بویم دا خلے نزی اس شکر دے مخ کے رواج دیرو اس سے گزارے کردے دا سوشل سیزون آرہ لکنہ لے دے سر دا غشو غٹ غٹ ڈبی بہو جمعات مخی تا بیلاول ڈبی رو اسنو پیزا دا سپلے کی بہو مند دا جمعات پی ما دی او سلیو دا نسوار سنگ دی میدا خستار دی دلیل نا پتاو لگی دا تا نا پتاو لگی خشی ندی ویا سنگا میدا سپلے کی ولی او مند خو جمعات تا دا اڑو نو کنا نو خشی نشو کنا دا مارونو نو طالبانو ای نسوار با پکی کنا ذکر لگی چی ستیری گی جنت کی ملاوی گی نا اخ جنت کی با گندگی نی نه قنشتا نه چسترگو چخشتا نه لالشتا او نه پکی دا گنده سیزو نشتا خا لکی با دا سوال نرازی ستا لکی بازی سیزو نبا تیری گی نه لکه دیو سلی پلار پا دوزخ که دی کافر دی دا لکی با دا نرازی که دل سپارشو کی. حضرت ابراهیم علیہ السلام پلار دی آزر دی با پرشتی جهنم تروان کی. ابراهیم علیہ السلام اللہ تا سوالو کہ اللہ تا خو ما تویلو چیزا با دینا رسوا کوم او دا خو دا ما غٹا رسوائی دا چیزا ما پلار دوزخ تا غرزی گی ایو خزین من خزی ابی وی اللہ با دتا وی سر پورتا کا سر با پورتا کی وی اس سرخ کتا کا ناغ پلار با خودے پاک دادا دا یو سخا حیوان پا شکل بدل کی او پا گندگی کی لڑلی بی دی بت نفرت کی ابراہیم علیہ السلام اور اس تو بشی فرشتے بے دخپونو نسے پا دوزخ کی بے غردے دو نا نفرت با اللہ دے ابراہیم علیہ السلام دا آزر نا دا پلار نا پیدا کی جدی بے بیا سوال نا کی جغدہ جنت تے بود نو بازی سیزو نا با دا انسان پڑھکے نتیری گی لکہ دا بچی پیدایش دا مازوی دیوش دا با دا چا پڑھکے نرازی پردے خزی تکتل پردے خزی تا نظر کول دا با جنت کے نرازی نرونو جنت کے با خدای دی مسلمانان لا او نیکان لا بالخصوص دا داس نعمتو نور کی ما نا عین رأت ولا وزن سمعت ولا خطر على قلب بشر نغوا گوری دلی نپستر گولی دلی کی گی او نا چادل کی تیرے گی خدای دی زمانگ استاسو نصیب دا جنتیان با خدای پاکی حوزے کی راغون کی اللہ با دی تپوسو کی جنتیانو سنگا یا خوشالا یا کنا او اللہ خوشحال ہے سر لکی ارمان ارزوشتا نا اللہ خوش سغوارو ملاوی گی او گورے دا جنت جن دا دین اندازو لگوی چی جنتی با ہر وقت اللہ میلمائی نو دا کور دوڑے بل چانتی او دا میلمسیا بل چانتی نو ظلم من غفور رہی او میلمسیا بیا دا چا دا اللہ نو چی میشہ میلمے او دا اللہ میلمے نو خوراک بسنگی دو نمبر مسالے جنت کی نشتا خا او نو پکی دا پایو گڑونو اوبو والا پیشتا صفا سیزو نبی ایک نمبر دا اللہ میلم بے جنتیانو پڑم سارمان شتا نا اللہ کچھ ستیری گی ملاوی گی وی نیو خوشحالی پاتا دی بس سوچ کے چھے بسی نو رب العالمین باورتوی چھے خدی خواہ گو رہے نو دی بس سوک دا نور پا ممبری او سوک دا زمارو دو دا قسم قسم لوا جواہراتو پا کرسو بناستی نو دی با الگوری نو اللہ با اوینی اللہ با تقبل دیدارو کی وجوہ یوم ایدن ناظرتن الی ربها ناظرتن الی ربها ناظر خوشحال بی اللہ تبکتن کی وی
یو روایت کې زر کال دی بلکې او یا زرا چې او یا زرا کال په جنت کې چا خوشحالی تیر کړی دا الله په دیدار کې بدونه خوندي چې دا الله د یو سیکنډ د دیدار د وجه نه ته خوشاله یې ریش الله دې زموږ نصیب بیا به الله راجم کې سمده پس بیا به جنتیانو پلم سارمان شتا کنه نه الله بس غستا دیدار پاته و امرا ته شکر دې ملاویږي نہ گور یو خوشحالی بلشتا اللہ غبسی وی خق وکی دے نو اللہ بوتا پخپل شان لائق قرآن شریف تلاوت شروع اگے کی بدون اخوان دی کہ ردین مخ کے سونا خوشحالی پا جنت کے تیرا کڑی دے یہ ربشی تے دون اخوان بھائی او چے کور ترازی دا اللہ دا آواز اگر گن بے پدی غگونو کی پروتی او دا بے تمنی چے خدایا دے خدا خوان با بیا کلم لاوی گی نرونو قرآن شریف پا زمون ده حضور پاک پا امت تا پارا نازل ده ده آدم علیه السلام و ده موسی علیه السلام و ده عیسی علیه السلام ده امت تا پارا خونه ده اندور کتابونو لیکن تلاوت با الله پا طولو کئی گوره ام به آدم علیه السلام او ام موسی علیه السلام ام عیسی علیه السلام ام داغی امتیان باوری نو که قرآن شریف که خوان نو نو ده او نعمت پا حیثیت با الله پا خپل ذات پاک لائق قشان سر پا جنتیانو ولی تلاوت دو تلاوت تا قرآن شریف حق دی رونو خاما خا کوئے بعضی مرگری بوئی وی مالا ہو قرآن شریف نرازی پا نازیرا نو سور اخلاص خستا سور اٹھولو یاد دکنا پی جنے سور اخلاص قل ہو چی تاسو اتوائے مانزے کیلو لے دالو لے درے دلہ چی چولو استلا رب العالمین دا قرآن شریف دا پورا ختم سواب ورکے لس کرتا چی چولو استا اللہ والا جنت کی محل جوڑے لو لے بکنے انشاءاللہ دا خاما خا چی کم زی قرآن شریف لستلی کی گی اگر دے کے برکتی پا اگر خلق دا اللہ مخصوص رحمتون نازلے گی دا حضور پاک و صحابی دی حضرت حسید ابن حضیر رضی اللہ عنہ کور کے دن نے دا قرآن شریف تلاوت کو نو یو گٹا کوٹاو پا خواب پدے کوٹو کے خلق پا قبلہ مسیدل ساری ویم پا کے تلال اس و اسے پا کوٹا کے تلال چی دا با تلاوت کو اس با ٹوپو ناوان چی تلاوت بے بندو دا اس ٹوپو نا بغلے کے دل سار وقتی راغی ویچی تلاوت میں بس کا بار روات اندر دروازے مخیطا چراغان دے دا بلفون جتا سو لگولی دی دا سے چراغان دے اپنا قاپلوقی دا اوریاد رکھ کرتا شوید سارے حضور پاک تالوی وی او سیدہ وی ولی دی تلاوت بندو وی سیب اگا اس بٹو پونا جوڑ کرل او یا ریدم چی اس نا پلیوش لی دا ما پز ویخ پیکی نریخ پوتا میز بیو دو وی سیب تلاوت میں بند کر وی چی بار روتن دا دروازی مخی توریت راک کتا شویده او خشتخ کلی چی راغان ده او نورانیت ده دا سشو وی دا فرشته وی چی ستا دا قرآن شریف او ریدو لراغلی نورانی شکل کی تولی ده وی دا ما دی قسمی که تا تلاوت نو بن کلی دا با امدقه سی موجوده وی او دا دنیا دی مخلوق بلی دلی وی نو اسم فرشتی وی دا قرآن شریف دا تلاوت دا پارا خود اگا صحابو دا کرامت خواندو اگی با لیدلے او زمون اگا طاقت نشتنو منگی نینو تلک السکینہ تنزلت بالقرآن حدیث پاک کے رازے نو قرآن شریف تلاوت دے یو حق شو بل سو کے حافظان جوڑشی لکستاسو پدے نہو کسانو کیو کس حافظم دے بل حق دا قرآن شریف سدے یو حقی بلمشترونو آغا دا چی پا مانے سڑی دن پیگی علم ازدکی ولی زکا دا خدا پاک را لگلے عمل ندے عمل بالا کیا چی تپی زن کوئی کی یو کتاب پا انگریزی اکی دے کتاب تا ترسو انگریزی ندرزی او یاد چاہنا دے کتاب دا انگریزی ٹرانسلیٹ کردی نی یعنی پا ترجمہ دی نی ویلے نو تا پا آغا عمل کولشی نا اللہ با عمل کہے چھے یا پہ پخپل ازان پے کے یا انگریزی خوان تاوے چھے دیکھے سری ماں پہ پے کا دارنگی قرآن شریف تیرا بے جبا کے دے یا خپل عربی زدک ازان پہ پے کا آکا دا سی نی نو آگا چانا چھے چالا ورزی آگا تاوے ملاسب ماں پوے کا چھے پدے کہ اللہ سا غختلی دے عمل لعلم ضروری دے دا شکر دے ٹول شتا گوری خوا ایمانم زمان تا ٹول وائے الحمدللہ تلاوتیم کی گی حافظانم شتٹولو آئے الحمدللہ او دا گرنگی عملم شورو دے الحمدللہ یا لگ یا دیر یہ اجتماعی انفرادی او بل علمم شتد قرآن شریف بلا دنیا مدرسی دی یو پینزم شپگم حقی بل دی
ادا چې د قران نظام زمون په وطن کې نشته. الله وی الزانیت والزانی فجدو کل واحدت منهما مئة جلدت. زناکار سړی او زناکار ښځه سل دوری وه په دې عمل شته نشته. بل دی وی السارق والسارقه فقطعوا ایدیهما. غل چې غلو کیا غل لاسته پرې کړه شته په دې عمل نشته. داسې نور نشته دی. نو خدای پاک دې زمونږ په وطن کې د قرآن شریف د آخري حق چې د قرآن شریف نظام دی دا دې الله نافذ کړي. زما دې په خدای قسمی رښتیا درته وایم چې دا زمونږ ولې ډغرې خورو قرآن نظام نشته. که د قرآن نظام راغی خوشحاله ژوند به بیا به څوکیدار ته جت نه بیا به د ګاونډي د ګاونډي نه ضرر نه محسوسوي. بیا به دا نه وي پلار چې دا زوی ولې زما قدر نه کوي. زوی به دا نه وي چې دا پلار ولې ما سره ظلم کوي. گاونڈی بدا نو چی دے گاونڈی رانا ولی پلو والا او دا ولی دی یو گاونڈی ما سر زیادتی اوکو ظلمی اوکو دا بنی بیا گوارے. حضرت علی رضی اللہ عنہ زمانہ دا یو یہودی تیز غرہ پٹا کڑے وا علی سے بمیر المومنین دے گوارے بکار خدا وا چھے پولیس لے گلے وے چھے وشا دا یہودی او سوڑا باوا ہے او جیل کے وا چھے از غرہ تے پزور والے دے وسم کرے دے. لیکن سچلے وکا یو قاضی و شورای حق سره دعوی وکړه فلان کی یهودی سره از غره زمان او شورای سکی قاضی اغم دانه وای چې سیمن جاری کی یهودی پسې چې دې گرفتار کې په زور تیز غره والے ز کامل المؤمنین خود دروغ نه وای. اگر یو سیمن هغه پسې جاری ک یهودی پسې بری علی سے پسې جاری ک فلان کې رو دواړه عدالت ترش دې انصاف دواړه عدالت یو خواه یهودی ولار دی بل خواه امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ عنہ ولار وی چیز علی سے توی شریح قاضی وی استا صدا ودا وی دس از غره ودا زمان یهودی توی دا از غره اگه وی دا زمان وی گوار اونا دا قیدر چی مدعی با گوان پیش کن او که مدعی سر گوان نی نو چی چابان داوه شویر مدالی غلب قسم ورکن علی سے توی گوان را که ویخا ویدا ما سر دا یو زوی دی حضرت حسن دی می گوا دی او دا یو می غلام دی دا می گوا دی. وی غلام خو تا ذات کلی دی نو دا گوی بدل قبول کم خود زوی گوی خود پلار دا پارا نقبلی گی. و سرون تا سو نتا پوس کم حضرت حسن غند شخصیت چی گواوی دیکی شکشتا دا حسن اغا خلده که رسول الله مبارک بخکلوله قسم په خدای رسول الله مبارک کولون. یو ځل حضور پاک په وګکړی دی په دې وګو یې ناست حضرت حسن یو سړی راغی ویلکا وی څه پوی وی په عجیبه سورلی سورلی کې په حضور پاک سوری حضور پاک سوی وی سور وی تک د چې مرکب سورلی مزیدار ده خو شاه سوار هم ډیر مزیدار. او حضور پاک بوله شونډې خپلولې نو چې کوم شونډې حضور پاک مبارک کول کړی دی هغه نه به دروغ روزي. لیکن قانون د دا شریعت داسې نه دی ورته پته و چې حسن دروغ نه وای رښتونه دی. قانون دا دی چې د زوی گوی د پلار لپاره نه قبلېږي. وی بس داسې کار دی چې بل گواشته وی نه بل خو نشته. وی خنو حسن رښتیا وای تم رښتیا وای امیر المؤمنین د حضور پاک زومه مرګری خلیفه خو بهر کې قانون د دا شریعت داری د دا قرآن او د سنت چې د گوی نه قبلېږي دا میرات پلار زغر یهودی ته پاتې شو. یهودی چه او قتل دی مقام تا قاضی تا وی وی سیب زمافی غوانا وی داسی قانون چه امیر المومنین زب یو دیو درولی شو عدالت کی او انصاف فیصله شو زکا غصر گواد مضبوط گوادی خو شریعت که برابر ندی ولی دی رد که وی دا ازغر دا دده اند ازغر ولی ورکا ازغر ولی ورکلا او باس ما تا کلمه شهادت و قاید دا دین قبلوم یهودی پا عدالت کی مسلمان شو. حضرت علی سے بغزغر واقش تھا وی داستار اسلام پا خوشحالی کستا زیر شو خوشحالی دی شو. قرآن و حدیث کی دا پیغمبر او دا اللہ پا نظام کے چه خدای کم نظام بندل اخوخ کرے و دا خدای رسول نو دے که دلیل تاجت چیسے دے که بدا من خیر نا یو حق پاتے دے خدای دی یواد پاکستان نا پٹول دنیا دا قرآن و دا حدیث جنڈو چیتے کے نرون دا قرآن شریف دا مجلس متعلق دی او سو خبری میں در تعرض کردی او دا قرآن شریف دا حقون و ذکر میں دا تو تاسو طول خوش قسمت ہے
ستاسو محلکی نه کسان دادی گور یو حافظ او باقی در ناظره دی قرآن شریف زدک او حافظ سیب او داغ مرگری اغی محنتو پا او خپل بچی راولی رونو قرآن شریف پی زدکی گوره. حضرت عیسی علیہ السلام پلار تیری دو پا امام راضی په تفسیر کبیر کې بسم الله فضائل کې لیکلی دي په یو لار تیرې دی او قبر کې انسان ته عذاب ملاوي ده. واپس راتوم هغه قبر کې هغه انسان ته خوشحالي ملاويږي جنت کې دی. الله ته رجوع کړه، الله اوس خوم دا قبر والا پیغمبر تک قبر کشف کیږي، اوس په دوزخ کې پروت و، اوس چې راځم په جنت خوشحالو کې پروت دا والا ودا سړی چې مړ شو دی ګناهګار و عذاب شروع شو ده. اور ادن خزه په امید کې حامله پاتې شو، دد د مرگ نه پس دد یو بچی پیدا شو، بچی رو رو لویدل ویدل وید او د تخوازات ملاوی ګناګر. اوس لک سات مخ کې مور هغه ماشوم بو تو استاد ته کینو چې د تورات یا بل کتاب هغه زمانہ کې جسو شروع. استاد ورته وی قاری سے وایا د الله په نوم شروع کوم، مون وایو بسم الله الرحمن الرحیم، دا اللہ پا نم شروع کوم، اگا اللہ چا دیر بری میرا بانا دے اور دا رحم خاون دے. نو استاز ورطوی وایا ما شمم وی دا اللہ پا نم شروع کوم، اگا اللہ چا دیر بری میرا بانا دے اور دیر رحم کون کے دے. اللہ وی مال حیار اللہ چا دن اکم بچے پیدا دے اگا زمانو مخلے وزر دل عذاب ورکم، فرشتو تا میں حکم وکا عذاب تے بن کے و جنت تے ہو لے گی. نو چستان اکم بچے پاتے رہو دا قرآن شریف تلاوت کئی یا علم کئی بل تیر سیا حافظ دے رونو تب قبر کے پروتے داغی بدل اللہ التفید در کئی دا ثابت خبری خدای دے منگستاسو دے اجتماع قبول کی.